السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګر والا جو کې چې جوړ او بس ملګر په دا ویډیو کې نن تاسو ته ډیره خوندور طریقه در شایم چې د هغه سره تاسو ډیره فائدہ اخستل سي او تاسو د ډیر غټو ستوري څخه خلاصوي ملګر هغه دا طریقه ده چې کله هم تاسو د چا سره کاروبار لین دین لري هغه تاسو ته پیسې استوي تاسو هغه ته پیسې استوي نو د هغه پیسو استولو یو اسانه طریقه یو خوندور طریقه زه تاسو ته در شایم چې تاسو د خپل موبایل سره هغه طریقه هغه سیستم څنګه کنټرولولی سي ملګر اکثر خلک چې تاسو د دې د هغه سره اکاونټ نه وی جاس کیش وی نو په جاس کیش باندې تاسو بغیر خرچه څنګه پیسې راغوشتل سي او هغه پیسې خپل اکاونټ ته څنګه اړولای سي ملګرو کچیر تاسو اکاونټ جاس کیش ته پیسې اړوي هم تاسو په ډیر اسانه طریقه سره کولای سي او کچیر یو کس تاسو په جاس کیش کې پیسې غواړي تاسو یې اکاونټ د اکاونټ سره جاس کیش ته څنګه پیسې اوري دغه طریقه به هم تاسو ته وښیم او بل کچیر تاسو یو چاته خپل یو بزنسمن ته خپل یو کاروباري ته پیسې جمع کوي نو هغه تاسو پیسې اخلي بینک ته تک درسه غواړي حالت به بیا تاسو په نمبر کې درېږي د هغه مابعد به بیا تاسو هغه ته پیسې ټرانسفر وي واپس به راځي نو ملګرو د دې ټولو ستړو سه تاسې خلاصوي بالکل نه د بینک تک غواړي تاسو د خپل موبایل سره دا ټول سیستم کنټرولولی سي په ډېره اسانه طریقه سره نو ملګرو ډېره ښایسته طریقه د ویډیو مسکې په وي ویډیو فرا وګوري انشاءالله تاسو هم کولی سي چې خپل د موبایل سره ټوټل بینک سیستم جاس کیر سیستم ایزی پیسا سیستم کنټرول کړي او په ډېره اسانه طریقه سره نو ملګرو د هغه دپاره به تاسو هر هغه بینک چې د هغه دپاره خپل اپلیکیشن راځي هغه اپلیکیشن به تاسو خلاص کړي نو چې کله تاسو اپلیکیشن خلاص کړئ اپلیکیشن تاسو ته یو پاسورډ راځي یا پاسورډ تاسو ورکړي یا فینګر لاک تاسو ورکړي هغه به فینګر لاک تاسو خلاص کړي چې کله تاسو هغه خلاص کړئ تاسو ته یو داسې انټرفیس راځي په دې کې تاسو ته اول مخامخ ښکاري یو کار غوندي په دې کې ستاسو نوم دلته بیلنس شو کیږي دلته ما ګوره شو بیلنس لیکلی دی مثال ما هایډ کړی دی هغه طریقه به زه تاسو ته وښیم چې بیلنس څنګه شو کولی سي او هایډولی څنګه سي دا چې کوم اکاونټ نمبر دی او دغه دی هغه درښیي نو ملګرو په دغه کې ستاسو بیلنس ستاسو نوم ستاسو ایریا سلیکټوي پاسو په دغه وو سیست اپلیکیشنانو یعنې سیستمانو کې کم کم کار کیږي هغه به ور تاسو ته دروشي نو ملګرو ډیر ښایسته طریقه ده او ډیر خوندوره طریقه ده نو ویډیو شروع کوو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې ملګرو کچیر تاسو موږ ویډیو لایک کړی نه ویډیو لایک کړئ او ملګرو کچیر تاسو موږ چینل سبسکرایب کړی نه په دا سره سبسکرایب بټن باندې به کلیک وکړئ په ګنتی نشان باندې به کلیک وکړئ په حال باندې بې لازمي وکړئ کې تر څو چې زموږ د نورو د ښایسته ښایسته ویډیوګانو نوټیفیکیشن اول تر تاسو پورې در ورسیږي نو ملګرو دلته به تاسو اپلیکیشن خلاص کړئ اپلیکیشن ته چې څنګه رالی په اول کې تاسو ته لیکلی دي فون ټرانسفر د فون ټرانسفر کوم مطلب دی چې څنګه تاسو په فون ټرانسفر باندې کلیک وکړئ ملګرو دا هغه کسان دي چې مثال تاسو چاته په جاس کیش پیسې استولی یا تاسو ته په بینک باندې چاته پیسې استه اوس که چیرې ملګرو تاسو دلته وګورئ په دې باندې کلیک وکړئ دلته چې تاسو هر برانچ ته کمیزان بینک ته وي که لایټ بینک ته وي که مثال داسې سلک بینک ته وي که هر بینک ته تاسو پیسې استوئ هغه به تاسو سلیکټ کړي چې څنګه تاسو سلیکټ کړي دلته ګوره ما دغه یو کس اکاونټ سلیکټ کړی دی چې څنګه زه په دې باندې کلیک وکړمه دلته موږ ته اماونټ راوړي یو وار ما ده تاسو ته ولیدا بیا پسې سیستم کې ډراپ سیستم کې پروت وي مثال اوس که مثال کې طور پر زه دلته 15 زره 10 زره هر سو روپۍ چې استومه مثال هغه زه په نیکس بټن باندې څنګه کلیک وکړمه د هغه ټول ډیټیل راوړي چې محمد یعقوب او اکاونټ نمبر یې دا دی بینک نیم یې میزان بینک دی دلته به ته خپل نوم ورکړې چې یعنې زما د طرفه سه دلته مثال تا اماونټ ورکړي هغه چې تا هر څو ورکړي هغه دلته تاسو ته لیکل کیږي بینک چارجر چې دی هغه زیرو دی بینک چارجز په دې باندې نه راځي بالکل تاسو په ایزي اسانه طریقه سره هغه کس ته پی پیمنټ کولای سي چې څنګه تاسو پی ناو باندې وي نو ملګرو دغه ستاسو پیسې چې دي هغه کس ته په اکاونټ کې جمع سوه دي دا یوه طریقه ده دوهم هغه طریقه ده ملګرو چې د خپل اکاونټ سه جاز کیش ته تاسو پیسې استوي نو اوس دلته تاسو جاز کیش ولیکئ چې څنګه جاز کیش رالی ملګرو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ اوس ما دغه کس ته استولی دي چې څنګه زه مثال دغه پیسې زه دا کس ته په جاز کیش باندې د خپل اکاونټ سه ورستومه هغه ډایرکټ د هغه نوم راوړي د هغه نمبر راوړي ډایرکټ تاسو ته د هغه ډیټیل راوړي تاسو د دې تصویر هم ورسول شي چې مثال دا ستاسو اکاونټ په دې نامه باندې دی هغه به تاسو ته اوکې درکړي نو چې څنګه پی ناو کړي دا پیسې به و هغه ته په جاس کیش کې ستاسو د اکاونټ سره ولاړې سي دا یو ډیره اسانه خوندوره طریقه سوله دوهم هغه طریقه ده ملګرو دا خو تاسو جاس کیش ته هم پیسې د اکاونټ سره ورستولی سي د خپل اکاونټ سره چې کم میزان بینک تاسو هغه طریقه هم ما تاسو ته وښوله په دوهم کې ډیبیټ کارت
کله چې تاسو خپل ډیبټ کارت مثال یاندې ایچ ایم کارت د دې سره لینک کړی وي هغه دلته تاسو تراوړي چې مثال دا تاسو کارت د دې سره لینک دی کې تاسو ډی ډوبین ډی اکټیو یور کارت کوي کې مثال د دې سره نه اکټیو کوي دا تاسو دغه کولای شئ نو دا تاسو کتلی سي حمید الله زمانوم سو مثال دغه کارت او ترتیب سیستم چې دی د زمان نمبر سو دغه تاسو د خپل کارت راوړي چې مثال تاسو د دې سره لینک کوي نو دا هم بل طریقه سو دلته زکار ډونیشن چې کوم ورته وای کچری دا زکار ډونیشن باندې بیا تاسو کلیک وکي په دې کې بیا تاسو ته مختلف فاونډیشنان را اوري په هغه کې چې هر فاونډیشن تاسو کلیک کړئ مثال د هغه سره مرسته کوي ډایرکټ چې څنګه تاسو کلیک وکي پر فاونډیشن باندې تاسو ته وای چې اماونت ولې کده هغه خپل اکاونټ نمبر الریډي سیوي که هسپتال سره کوي که ډیویلپر فاونډیشن سره کوي نو هغه ډایرکټ چې تاسو څنګه اماونت ولیکي ډایرکټ هغه نفر سره زکات یا مرسته هر شی چې تاسو ورته وایاست هغه کیږي نو په دې کې بل ټاپ آف په دې کې چې بیا کوم بلونه تاسو د جاز ده یا د جاز کوم پیکجونه وي د وارد وي د هر شی وي که هغه منتلي وي که هغه که منتلي وي که هغه هر هغه پیکیج وي چې مثال تاسو د دغه خپل اکاونټ څه هغه پیکوئ مثال یاندې جمع کوئ هغه بالکل تاسو کولی شئ نو ملګرو هغه که د یو فون سوپر انټرنیټ پلس وي هغه چې هر شی وي تاسو د دې خپل اکاونټ څه مثال هغه که پیټیسل وي که هر شی وي تاسو د دې څه پی کولی شئ مثال هغه د دې ځای څه تاسو جمع کولی شئ دریم هغه چې کوم سیټینګ تاسو وي په سیټینګ کې چې کوم هایډ بیلنس دی دلته چینج پاسورډ تاسو کولی شئ مثال سیټ هایډ بیلنس که چیرې تاسو په هایډ باندې ولګو چې تاسو پیمنټ به هایډ وي که چیرې تاسو په ان هایډ ودرو چې تاسو پیمنټ به هلته دغه کارت پر مخ باندې شوی وي فینګر پرنټ چې کوم لوګین تاسو کړی دی هغه تاسو لوګین کولی شئ چې کوم په ګوته باندې فینګر باندې ستاسو لاک خلاصیږي هغه که چیرې تاسو لوګین کوئ په ګوته باندې به خلاصیږي که ان لوګین کوئ هغه به ستاسو او ستاسو پاسورډ غواړي نو ملګرو دغه ډېره خوندوره طریقه ده دغه استعمال تاسو لازمي وکړئ ملګرو په روانه ویډیو کې به زه انشاءالله تاسو ته دا دروښیم چې د دې اپلیکیشن لوګین کېده یعنې جوړېدل څنګه دي هغه به زه تاسو ته په داسې لنډ الفاظو په لنډه طریقه سره دروښیم چې هغه تاسو څنګه جوړولی شئ دا اکاونټ څنګه جوړیږي یعنې مثال موږ دا څنګه خلاصولی شو نو دا یو ډېره خوندوره طریقه ده یو ډېر خوندور سیستم دی تاسو هم کولی شئ چې د خپل موبایل څخه خپل اکاونټ سیستم مکمل کنټرول کړئ نو ډېر ایزي ده تاسو د ډېر غټو پریشانۍ څخه خلاص کړئ نو ملګرو کوم چیرې ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ د ملګرو سره شیر کړئ چې نور ملګري هم د دې څخه فایده واخلي نو انشاءالله په نورو ویډیوګانو کې سلام علیکم الله